نبی علیہ السلام تا جبرائیل علیہ السلام اطلاع ورکی بھئی فلانے کافر رازی برائے نام با اگر ایمان قبلی لیکن مزرمان تور کافر دے اسی دیو حیلیو دیو چند پر رازی نبی علیہ السلام دے اغم و شرک دے رات لولو نمخ کی صحابہ کرام و تدا اطلاع و خبر ورکو و اے اس و یو سڑے مجلس درش دا سڑے بن شیطان پا جب بانے لگی پا خبل جب بنے لگی او دا سڑے با پزڑبانے طور کافر بھی و پا جب بانے با صرف او تشکنمی ہوئی و اے اس و یو سڑے درش شیطان پا جب ندغ سڑے را ادھے مکید مشرکانو چکم سردار را گئے اس نبی علیہ السلام پوئی نا چھے جبرائیل علیہ السلام خوراغل ہے دیتا مطالق ادا سے دا سمین نبی علیہ السلام تا اللہ سا عجیبہ اخلاق ہو نبی علیہ السلام آگا پا مجلس کی بکن نکا اونے بی عزت کا اونے دے مجلس نا اشار خنورمان طریقے سرے لاسو سرم علاو کا کلمہ دے شہادت ورطا ہوئے لہا او بیائی ورطا یہ تزمم مرگرے ستا مال ستا جان ستا وینا دا محفوظ دا بیغم مدینه منوره بازار کې درځه. بسم الله الرحمن الرحیم. مشرکان راغلل ما
مدینہ منورہ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی۔ دوی دا دعوی کړل چې موږ ہجرت کړی او مہاجری۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت علی الایمان، کلمہ شہادت ویلا، او نبی علیہ السلام تو السلام سے مصافحہ وکړه او لاس ملاو کړه، ایمان قبول۔ سو وخت صحابه کرام سره د مدینه معاشره کې تیر، سور از پس نبی کریم علیہ السلام نے اجازت بغفتا کہ زمونگا مکہ مکرمہ کس ضروری کار دی، دی دنیا دے کاروبار او دے امانات اس متعلق تذکرہ اکڑا چمون تا اجازت رکھے او بیا برازو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اجازت ورک او لاڑ المکہ مکرمہ جلال نو بیا ران ودری ورزو پا مخت للیو نو میا شو بطل دلتا مدینہ منورکی صحابہ کرام علیہ الرضوان دے دو کسان و مطالب دو قسم خبر شروع۔ یو جماعت دے صحابہ کرامو دا خبر اکڑا چے دا خلق منافقانو دا چراغلیو ایمان قبول کرے نو اسے فراڈیانو، برائے نام او نام نہاد ہو اسلام قبول کا فی الحقیقت مومنان نو، تا اسے راغلیو کا بل دو او کافران راغلیو سور زیمو سر تیرے کڑی او لارا لما غزار کافران نرازی۔ او دی بل جماعت صحابہ کرامو دا خبر کولا چند دا مومنان دی راغل البیعت و ایمان باندی اکو کلمہ اویلا سورز موسر تیرے کلی موسر جمع مجلس کڑے دا نمونگ دا یقین لرو چی دا برازی دا مومنان دی نداد با قسم خبر دا مطالف کری۔ اللہ کریم جل شانو دا آیت نازل او کریم خدای دا خبر واضح کړه چې دا خلق منافقان دي، د دې مطالق تاسو دا خبر اولی کوي چې دا مؤمنان دي، الله تعالی دا بد وګڼله چې دې ته تاسو مؤمنان وایي۔ مؤمن داسې نه وي چې هغه دې رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت نه کوي او نافرمانی کوي، دوه یا درې ورځې چوټي ورکړې ده درې څلور میاشتې۔ نو اللہ تعالی حقیقت واضح دا چې دلته راغلی او سو ورځې دا د جاسوسي په بنیاد راغلی، مشرکانو به هر قسم حیلې او حربې استعمالولې، بعضې اوقات به مشرکانو سازشي او دستوري طور یو څو کسان به د علیه السلام مجلس ته راولېږي، وایي تاسو ورشئ ایمانم قبول کئی منزونم ورسر او کئی او خزان ورد مخلص مخلص کئی، بیا چکل تاسو مرگری جوڑ کی نو بیا ورسر خصوصی میٹنگونو اجلاسونو او مجلس شورا کی ورسر کی نئی۔ دا چه نبی کریم علیہ السلام صحابہ کرام سر چکمی نوی خبری کئی او دے کفارو پا خلاف بانے سمنسو بسازی کی گی سم پروگرام برابری کی بیا تاسو مونږ ته دیاغي سی آئی ڈی او جاسوسی مونږ ته راوړي، داسې دستوري طور پر راغلی، داسې ډېر ځله داسې واقعات شوي۔ یو موقع باندې یو لوی سردار د مشرکانو مدینه طیبې ته د تجارت په نیت باندې راغی، غټ سرمایدار ده په دې نیت راغی چې هلته څه کاروبار وکړي۔ مدینه ته چې راغی نو خطره محسوس کړه، داسې خطره محسوس کړه چې یاره دغه صحابه کرامو مسلمانان اسه نه چې په ما باندې غټې وکړي، زه خو یو مشرک او د مشرکانو سردار یم،
اسنه چې د ما سره و د ما د مال ته نو قصور سي د یو چل نه کار واخست چالاک راغلی د نبی کریم علیه السلام مجلس مسجد نبوی شریف او نبی کریم علیه السلام په لاس باندې ایمان قبول او ورته وی جی زخ به معنی په خپل دې شرک او کفر باندې سې ایمان قبول نبی علیه السلام ورته رازا کلمه ورته ویلې او کلمه ویل کیناس سو وخت ته به ورته چې زده مدینه منوره بازار کې سلګ بزنس او کاروبار کو بالکل لاړ شه نو صحابه کرام هغه کې دا خبر نشر شو چې فلان ولد فلان مشرک هغه نن مسلمان شو نو چې مسلمان شو دی هغه سر دی هغه مال دی هغه بنا دی هغه عزت محفوظ شو نو په دې طریقې سره خپل مال او خپل جان محفوظ کړ و لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مجلس تا چرازی بدے اول زل باندے مجلس تا چرازی نبی علیہ السلام تا جبرائیل علیہ السلام اطلاع ورکی بے فلانے کافر رازی برائے نام با اگر ایمان قبلے لیکن بزرمان تور کافر دا اسے دیو حیلیو دیو چند پر رازی نبی علیہ السلام دے اغم مشرک دے رات لولو نمخ کی صحابہ کرام و تدا اطلاع و خبر ورکو و اے اس و اے سڑے مجلس درش دا سڑے بن شیطان پا جب بانے لگی پا خپل جب بن لگی او دا سڑے با پزڑبان طور کا فر بھی و پا جب بانے با صرف او تشک نمی ہوئی و اے اس و اے سڑے رش شیطان پا جب ندغ سڑے را ادھے مکید مشرکانو چکم سردار را رہے اس نبی علیہ السلام پوئے ہی نا چھے جبرائیل علیہ السلام خوراغلہ دیتا مطالق دا سے دا سوی نبی علیہ السلام تا اللہ سا عجیبہ اخلاق ہو نبی علیہ السلام آگا پا مجلس کی بیکن نکا او نے بی عزت کا او نے دے مجلس نکو شاڑا خنور مال طریقے سرے اللہ سو سرم علاو کا کلمہ دے شہادت ورطا ہوئے لہ او بیائی ورطا یہ تزمم مرگرے ستا مال ستا جان ستا وینا دا محفوظ دا بیغم مدینه منوره بازار کې ګرځي سو وخت تیر کوه پس نو دا مشرکان چې راغلي وو د نبی کریم علیه السلام مجلس ته د سازش په اعتبار سره د نبی علیه السلام مجلس شورا کې کیناستل او سحالات ځان ته منکشف کړل سحالات ځان سره واخستل او لاړل مدینه هغه ته مکی مکرمه ته اللہ تعالیٰ فرمائی دے خلق و تمومنان موائی دا مغزڑ کافران دیدل دے چراغی دا صرف دے فراڈ ہو دو کیرے فما لکم فی المنافقین فئتین فما لکم پس وجد تاصل رہو صحابہ کرامو او مومنانو فی المنافقین چپ حق دی منافقانو کی فئتین تاسو دو ڈلے شوئی اللہ تعالیٰ صحابہ کرام توئی چپ تاسو پانے سچل شوئی چپ دی خطرناک منافقان متعلق تاسو یو خبر نکولا تاسو دو ڈلے وئی بعضو ویدہ مومنان دی بیا برازی او بعضو ویدہ منافقانو نبرازی والله أركسهم بما كسبوا والله الله تعالى أركسهم ولتكدي دي دوئي لرا بما كسبوا وسبب دي كفر دي دوئي ويجي كم كسب دي كفر أو دي شرك كده الله ويدي آئي وسبب دوئي ما سم ولتكدي وقتو كي منگوائي دا محاور دا يو سڑے چٹیر نارواقی اور دیر غٹ گناہ نو دے خلق ہوئی مڑت دا دے گناہنو پا حوض و تالاب کے سم پلتا شو ہے دا سم پکی ننوات لے دا اللہ وی دا حکم منافقت کے سم پلتا شوی دی اتوریدونا آیتا سو اراد لرئی ان تحت دو چی دی بہدایت یافتو گرزی
اتریدون آیتا سو اراد لرئی ان تهتدو چه هدایت و راهنمائی ورکئی من آغا چاہتا اضل اللہ چه گمراہ کڑی ویدل را اللہ تعالی اللہ وی ما چه او سڑے گمراہ کڑی بتا سو سخیال دا گتا بتا سو سلارا خیائی اب مومن جوڑی گی امکان نلری وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ أَغَسُوكْ جِكُمْرَاكِ دَلَرَ أَلَّا تَعْلَى فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا پس ہر کس بطب نمومید دغ گمرا دے پار سبیلن سلار دے ہدایت ملے ہوئی یو سڑے چز گمرا کم یغد پار بیالار دے ہدایت نہیں ودو لو تکفرون کما کفرو اللہ تعالیٰ دے دغ کافران و خطرناک انداز بیا دے اللہ تعالیٰ فرمائی چے تاسو کو اراد لرئی چے دیتا مونگا ہدایتو فرمائے کہ دوی دا ارادہ دا چتا سونا کافران جو کی یقین دے زڑا احساس او ارادہ دا دا چتا سو مومنان خبال کفر دواردے اگی تا سونا شیر اڑوائے اگی دا ارادہ دا چتا سونا کافران جو کی ودو یعنی یحبو دوی محبوب گنی لو تک فرونا چتا سو کفرو کئی کما کفرو لک سرنگ چه دوی کفر کڑے دا اللہ وی کتا سو کفرو کور سر نفتکونونا بیا بشیتا سو سواءن بر برابر رو دیتا سو دیا غیمہ اس کے بس فرق پاتے مش تا سو ہم کافران شی غیمہ ہم کافران فلا تتخذو منهم اولیاء فَلَا تَتَّخِذُوا تَاسُ مَجُوْلَوَي مِنْهُمْ دِدِي كَافِرَانُنَا اَوْلِيَاءَ دِزْرْ دُوستان اللہ تعالیٰ قرآن شریف کی پر لسکون زائے وائی جو مومنانو کافرانو سر دزر دوستی ظاہری دوستی ورسر کوا سفارتی تعلقات تجارتی تعلقات اسی ملاقات ورسر کوا و دزر رازدار دوستی او دے زڑا دے مینے او دے محمد نڈک دوسرے مسئلے او کہ دے زڑا راز دے ورک رازدار دوسرے دے ورس روکڑا زرر بے اغتا نرسی گی تا دے زرر مسئلے فلا تتخیدو تاسو مجوڑوی منہم دے دے کافرانونا اولیاء دے زڑا دوستان حتی تردی پوری یحاجرو فی سبیل اللہ چی دوی مہاجرت کو کی پلار دے اللہ کی مکہ مکرمہ پریگ دی او مدینی منوری تا حجرت کو کی بیاور نورونا جوڑ گئی بیاور سرمل گریتیاو او چلا حجرتی نہیں کڑے چا سر دے کافران و سر دوستی اگا وقت کی چی نبی کریم علیہ السلام حجرت مدینی تکڑے ہو حجرت فرض عین ہو حجرت دا سے فرض ہو لکا پینزا وقت موز نبی علیہ السلام اعلانو کچی یو نارینا او یو زنانا با مکہ کی نباتی کی طول با مدینی تا زی دو زینو تا نبی علیہ السلام اجازت ور وی حبشی تا زی او کا مدینی تا زی تا سکو تقریباً سد پاسا اتیا صحابہ کرام حبشو تا لڑو حبشا انتا یو بادشاہ دا عیسائی نجاشی بڑے اپنے ایک سڑے دا و آخر کی ایمان امرا بڑے غیبانا و رسول اللہ باندے صلی اللہ علیہ وسلم او نبی کریم علیہ السلام چکل خبر شو چن نجاشی وفات شو نو نبی علیہ السلام غیبانا جنازہ ورپسو انہوں نے منورکی سحرات صحابہ کرام راوی اس دا و نجاشی بادشاہ بانے جنازہ او دا مسئلہ دا چی یو مسلمان ورور بددہ سے کفری معاشرہ کی مرشی چی انت یو مسلمان نہیں چی پا دغا غرور بانے جنازہ ہو کی نبیا پا دغا مومن بانے غیبانہ جنازہ ہو گوتا سو کوئیش او کدا سوی چی اغبانے ما شاء اللہ جنازہ شوی بھی انت مسلمانان بھی نبیا غیبانہ جنازہ پا اسلام کی نشتا او سچ خلق دی دا آسے ادھے محبت اظہار شان تکی او مظاہرہ بندکی
نور اصل په اسلام کې غیبانه جنازه نشته دا صرف یو صورت کې شته چې مسلمان وي او په کفري معاشره کې مړ شي کفارو په میانځ کې یو مسلمان نه وي چې جنازه ور باندې وکړي عجز بې جنازې دفن شي نو بیا موږ او تاسو دې ځنه غیبانه که څوک غواړي جنازه یو جنازه دفن شي هغه هم تر درې ورځو پورې که درې ورځې ور باندې قبر کې اوسي نو بیا هغه مړی خرابېږي څښاکېږي او مړی چې خراب شي هغه باندې جنازه بیا نه کېږي درې ورځو پورې اجازت تر باندې جنازه نبی علیه السلام نجاشي بادشاه باندې جنازه وکړه او نبی علیہ السلام قسم وکړه چې قسم د ما نواف نه تر حبشې پورې دا څومره غرونه او دا رکاوټونه چې دا الله ختم کړل او د نجاشي بادشاه تابوت او مړی ما داسې لیده چې ما جنازه کړه دا معجزه وه د رسول صلی الله علیه وسلم نو څه د پاسه اتیا کسان صحابه کرام حبشې ته لاړل نجاشي بادشاه استقبال وکړ او مل مسنیای ور په شاهی محل کې او خلق ته یو چې دا مل مان دی خدایي دا خفنه عثمان ابن عفان صاحب په دې اتیا کسان وو د نبی علیہ السلام نور ور سره د په نکاح کې ام کلثوم رضی الله تعالی عنها او د حضرت علی صاحب ورور د جعفر بن ابي طالب هغه د دې اتیا کسان امیر او سردار دی دی انت سو وخت دیر چکن نبی علیہ السلام پا مدینی منوری تلاڑا و طول صحابہ کرام آل تلاڑا نبی آغا اتیا کسانم دی حبش رو مدینی تو واپس لاڑا آل تبی آمیشن دی پادشی یا واپس لاڑا نو اب وقت کی حجرت فرض ہو اللہ ہوئی چھ سو پورے حجرت نہیں کڑے او تاثر دارو الحجرت کی پا ایمان نہیں شرک شوی او پا اعمال صالحہ و نہیں شرک شوی تاثر سر رازدار دوستو علماء وی یو علاقه کی چی پا ایمان باندی پابندی و لگی نو التا مسلمانان رو بانے حجرت فرض ہو اسی او ظالم بادشاہ بھی کافر چی خلق و بت فرستی بانے مجبور کی چی تاسو با متانو تا سجدے کوئی یا با ما تا سجدے کوئی نو بیا اغل تا علاقی مسلمانان رو بانے حجرت فرض دا دیزے نوزی اکا اصحاب کهف چی حجرت ہو اغی په دې اساس او چې دا سه ظالم بادشاہ او چې په زبردستۍ خلق باندې سجدي لګولې غیر الله ته اغی لاړ ته هجرت یو کې یو غار کې 300 سال سه د پاسا د دې الله تعالی دی اغی حفاظت او که ایمان باندې پابندۍ نه وي او اعمال او ته نه پریږي مانس باندې پابندۍ شومست دې نه پریږي روزي ته نه پریږي حج ته نه پریږي نو بیا حجرت لازم دا علاقه با پریدی آزان بانے پابندی و لگی گی دا شعائر اللہ دا او پا جمع سر المانزہ بانے پابندی و لگی دا شعائر اللہ بانے چی پابندی و لگی بیا با حجرت او یوزائی که دے سر تا خطر وی دے بدن خطر دی وی جیرا دلتا ممڑی خطر وی نو بیا حجرت دے مال دے لوٹلو خطر وی چی مال میں ذائقی کی ظالمان دی مال رنا خلی نو بیا حجرت ہوتا او کد عزت خطرہ بھی چی عزت میں لوٹی گی حیاء و غیرت میں مجروح کی گی نو بیا علماء وی حجرت ہوتا حجرت دا مختلف صورت نو دے گی فَإِن تَوَلَّوْ كَدِي إِنْكَارُ كَدِ حِجْرَتْنَا مَخِتَاوْ كَدِ فخذوهم نو گرفتار کئی دوی لرا وقتلوهم او قتل کئی دوی لرا حیث وجدتموهم کم زی چی اموندل تاسو دوی لرا اللہ وی چی تاسو دعوت ورک و دعوت قبول نکر نو بیا دوی جان او مال محفوظ ندا بیا تاسو ورباندی اٹے کولے سے کم زی مجھے گرفتار کرد اللہ وی قتل ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا ولا تتخذوا تاسما جوڑوئی منهم دوینا وليا حمایت کار دوست ولا نصيرا او نمعاون او مددگار اللہ وی دی کافر نا مدد مگوڑا کافر دی زان دی پار حمایتی مگڑا آگا چیر دی تا دوست او دی تا ناصر و مددگار نشی
الا الذين مگر آکسان دا اس اللہ پا کیو مسئلہ بیا دے ہاں دا سی کافران دی چیاغی دے جنگونو نستڑی شیوی او دا آواز کی چی مونگ تا سر جنگ و جگڑا نکو اسلحائی کی خورا منسو آئیو تسلیم شو تسلیم شو چی مونگ دے اسلام او دے مسلمانانو قوانین منو او مونگ مسلمانو سر جنگ مونگ امن بارو امن مصالحت او جوڑ جاڑے بارو نو چی دا پیش کی اکڑا اللہ وی بے وین محفوظ دا او مال و عزت محفوظ دا بیا دی اغا مال و جان دا سے محفوظ لکھ دے مسلمان یا مورد سنو ہے مستعمن دا مستعمن امن یو بفتا اِلَّا الَّذِينَ مَگَرْ هَاغَ كَسَان يَسِلُونَ إِلَى قَوْمٍ يَسِلُونَ إِلَى قَوْمٍ چِبَنَا وَاخْلِ دِدَا سِ قَوْم سَرَا بینکم چی پمینز تاسو کی و بینہم او پمینز دی آغا قوم کی میساقن حلف او فوجی معاہدوی میساق مضبوط وعدی توی نبی علیہ السلام ببازی اوقات کفری قومنو سرا سمعاہدیو تاسو بمکت سنوائے او منبت تاسو سنوائے منبت تاسو دشمن سرا امداد نکو تاسو بدی منبت دشمن سرا امداد نکوی دیبانے بید استفتنو نو اللہ وی کہ یو کافر راشد تاسو اغا معاہد قوم سر پنا واخلی تاسو چی فوجی معاہدہ اور سر کڑے امن معاہدہ اللہ وی بیادا سڑائیں پر امن دنیا اور تسمو آئے او جاؤوکم یا راشد تاسو تپدا سے حال کی حصرت صدورهم چی تنکڑی دی زرون اخبل دی سشن تنگ شوی ایو قاتلوکم چی جگڑو کی تاسو سرا دی جنگ نستڑی شوی دی وائی مونگا جنگ نبار او یو قاتلو قومهم او دارنگا دوی ستڑی شوی دی جنگ نبواری دی خبل قوم سرا ہم ولو شا اللہ کدی خود اراد ویل سلطهم مسلط کڑی بے وی تاسو باندی اللہ فرمائی دا دی جنگ نچی ستڑی دی دا ما ستڑی کڑی کدی ما ارادہ و از رڑکی بمی دیتا دا سی بدماشی و را چولی وی سترگی بے سری وی بیا بے پتا سو اٹی خدای ویدان پہ خدای فضل دا چی بازی کافران زبز رونو بانی ستری کم بسوئی چی بس اور سکو دیدی مسلمانانو سر چی من جنگ ہو جگڑی کہ دور حاضر کے خدای امریکانیان خبی مانک او لار دا دی خدای فضل دا او کدوی لا نور فوجیان را وستنی وی چی نمونگ نور سکو بیا خلوی مصیبت او خدای پاک زڑور بدل کے خدای مقلب فَلَقَاتَلُوكُمْ كَدِ خُدَيْ خَوَخَوَ مُضِيبَ جَنْ تَعْصُرَ كَرَيْوَي فَإِنِ اعْتَزَلُوكُمْ كَدُوِي كِنَارَ شُوَلْدِ تَعْصُنَ عَرْفْتَ كِنَاسْتَلْ فَلَمْ يُقَاتِلُوكُمْ نَخْوَي تَعْصُ سَرَ جَنْكَو وَأَلْقَوْ إِلَيْكُمُ السَّلَمَا او بِشِكْرَ لَتَعْصُ تَصُلْحَ سَلَمْ صُلْحِ تَوِي صُلْحِ دَرْتَ بِشِكْرَ جَمُنْغَ جَنْكَو مُنْغَ صُلْحَ فما جعل الله لكم عليهم سبيلا بس ند گرزولی اللہ تعالی تاسو دے پارا علیہم بدوی باندے سبیلا سلار دے مواخذے اولار دے جہاد اللہ وی بیا دی سر جہاد مکری دی سر بیا تاسو گزارا ہو جیاری جنگ لکی نو تاسو زان دولی محاس بلا ہوئی جنگ اس خوشے نر جنگ پر دیر دی ضرورت پو وفکی کی اللہ وی چھو دوی جنگ نکی امن واری نو مسلمان کو باید چھ امن واری ستجدون آخرین تاسو بغمون دی سنور کافران یوریدون چی اوی اراد لری ای امنو کن چی زانون پا امن بانی اسا دید تاسو مومنان سخا و ی امنو قومهم او زانون پا امن کی اسا دید اخبل کفر قوم نہم اللہ وی بازی دا سی اخیار کافران دی بچر تا کنارا پر امن شپی ورزی دی رہی تا سو مومنانو نم زان ساتی او خبل و کافرانو سرم جگڑی لگی امن سر وقت دی رہی خوب بزر بانی دا سی خچن بی کچر تا ورطا دی جنگ موقع برا بری گی او دا سی موقع ورطا فراہم شی چرن تا مسلمانو تا بزر رسی نو بیا دریغ نکی او اٹیک گئی دروانے اللہ وی دے سی دا سی کافرانو تا بیدار ہو سی گئی چر تے خیانتو کو بیتا سو سا اتا لو جہاد کو ایسی
كلما ردوا الى الفتنه کل چدوی دعوت شی جنگ طرف تا ارکسو فیها نو بیا دوی الٹ کیگی پاغی کی یعنی بیا پا کی اخت کیگی چو موقع اور تفراہم شی فا ان لم یعتزلوکم کدوی کنارا نشول دی تا سنا یہ موقع پا وقت کی بیا تا سر دو چار شول او جگڑے اکڑا کنارا نشول وَيُلْقُوا إِلَيْكُمُ السَّلَمَا مدالام بدلتا ورسرائی فَإِنْ لَمْ يَعْتَزِلُوكُمْ كِنَارَ نَشْوَلْ وَلَمْ يُلْقُوا إِلَيْكُمُ السَّلَمَا او پیش نکر لتاسو تصلحا بدماشی کولا او صلحین اختیار ولا وَلَمْ يَكُفُّوا أَيْدِيَهُمْ كل مفسرین ویدا لم بدلتا ورسرائی لم يعتزلوا لم يلقوا إليكم السلام ولم يكفوا أيديهم ولم يكفوا أيديهم أو بند نكر الله سنخ بل تاسو دي جگڑنا لا سنه بند نكر بل كي بتاسو ماري شروع بلا ما الله وي تاسو بسك بي فخذوهم بيا تاسو گرفتاري دي ديو كي وقتلوهم أو دي قتل كي حيث سقفتموهم یعنی حیث وجدتموهم کم زیچهم اندل تاسو دیلرا و اولائک جعلنا لکم علیهم سلطانا مبینا و اولائک دا آغا خلق دی جعلنا لکم چگر زولی دا منگ تاسو دی پارا علیهم بدغ کافرانو باندی سلطانا مبینا واضح دلیل او ثبوت او سند دی جنگ او دی جگڑے اللہ وی کدی سر جنگ کوئی تا سر واضح ثبوت چی دی اٹے کڑے دا دی شروع کڑے دا نو دفاعی جنگ مسلمان و بانے فرض واجب اللہ وی بیا تا سر خصو بولتا چی دی شروع کڑا نو تا سر بیا دفاع نو دی طولو آیتو نو خلاص دا شو چی ہر کافر سر مسلمان جنگ جائز دا یعنی سبب دی جہاد کفر دی کافر نہیں چی سو کافر نو بس را ٹنگوائے دے مازے کافر وینا دا سے محفوظی لکھ دے مومن اگا کافر چی اگا حربی کافر وی جگڑا مار وی او حملہ آور وی و مسلمان و حملہ و کی دے مسلمان وینا دوئے دے مسلمان و عزت لوٹی دے مسلمان و مال لوٹی مسلمان و امن خرابی دے کافر سر بیا جنگ ہو جی خواد یقی دے ظلم لا سکنی سا او چی دوی سنوئی دے مسلمانان و تدا حق نشتا چی کافرانو بانے اٹیو کی او زانتا محاسن کلاو کی زانتا محاسن کلاو کی حضور و جنگ و جگڑے نہ پیدا کئے او چھے آوی اٹے کئی نو بیا دفاع لازم اللہ مصلی علی سید علی سید علی محمد مبارک و صلی و سلم علی علی والدی و لجمعی اقار اللہ و صلی و سلم اللہم صلى الله عليه وسلم.